اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زمنګ د سی سی ان پی دویم نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې موږ انټروډکشن ټو راوټینګ پیژنو. راوټینګ په اړه کې موږ پیژنو ځکه چې دا پیپر زمنګ د راوټینګ په اړه کې دی. په راوټر باندې موږ کار کوو، نو په کار د چې موږ د راوټینګ د کار د کولو نه مخکې او پیژنو چې راوټینګ دی څه او څه ته وایي. چې هر کله دا لیکچر سٹارټ ومنو په لیکچر کې په اوله کې دلته یا حدیث مبارک دا غي مفهومي دلته، نو تاسو دا ګورئ اورئ دا ان شاء الله تاسو ډیره زیاته فائدہ درکوي، ځکه چې دا د هغه انسان مبارک حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم او وینا ده چې دا غي د مخه د الله پاک ټول دنیا چې کومه دا ټول انسانان دا غي د مخه الله پاک پیدا کړی دي. نو دا غي وینا ده چې په دې وینا باندې ان شاء الله موږ خپل ژوندۍ د دې مطابق جوړ کړو، ان شاء الله ډیره کامیابی موږ د دنیا او د آخرت ملويږي. او کاندي تاسو خامخا لګا د حدیث مبارک باندې چې کوم دی یو نظر اچوي دا ګورئ چې سوي نه د دې نه لګا تاسو سبق اخلي خپل ژوندۍ کې د امپلیمنټیشن کوئ. جزاک الله. خارازو موږ خپل لیکچر ته نو راوټینګ به ان شاء الله موږ پیژنو. نو د راوټینګ د پیژندو نه مخکې خو تاسو داسې وکړئ چې کاپي به راولئ، قلم به راولئ او لیپټاپ به مخې ته کېږدئ او چې سوي مغه لیکئ. راوټر چې کوم دی زموږ سره یو ډیوایس دی، انټرو راوټینګ ولا هیډینګ ورکئ او دا لیکئ ټولې ځای نه سپیس وایي ول دا ولیکئ، بیا دغه نه پس زما خبرې اورئ. راوټینګ څه شی دی؟ راوټر یو فنکشن پرفارم کوي، هغې ته څه شی ویلی شي؟ راوټینګ وایي. راوټر یو هارډویر ډیوایس دی چې د دې کار څه کار دی؟ د دې زموږ سره داسې کار دی چې ملټیپل نیټورک د یو بل سره کمیونیکیټ کوي، که هغه په لوکل ایریا کې او که هغه په وایډ ایریا کې. دا موږ الریډي په سی سی ان کې دا خبرې کړې دي، خو د دې سی سی ان پی د راوټ د شروع کولو نه مخکې موږ له پکار چې بیرته لږ ریویژن وکړو او هغه تیوري د راوټینګ په اړه کې موږ واپس لږ ریوایز کو. نو راوټر څه چل گئی؟ راوټر یو فنکشن پرفارم کوي، دغه ته څه شی ویلی شي؟ راوټینګ ویلی شي. د راوټینګ په ذریعه باندې راوټر چې کوم دی بیسټ پات سلیکشن کوي. بیسټ پات څنګه سلیکټ کیږي دا اوس مخکې را روان دي، ان شاء الله موږ به ډسکس کو. د څه لپاره دا بیسټ پات سلیکټ کوي چې د سورس نیټورک نه ډیسټینیشن نیټورک ته دی باندې ټریفیک لاړ شي، لکه ډیټا لاړ شي. اوس زموږ سره یو دا کمپیوټر دی، یو دا کمپیوټر دی، نو دا کمپیوټر دلته په دې نیټورک کې کنیکټ دی د R1 سره، او بل پی سی 2 چې کوم دی دا د R3 سره کنیکټ دی. نو چې اوس پی سی 1 دا پی سی 2 سره کمیونیکیشن کوي، نو ډیټا رااله اوس دی R1 ل، نو R1 اوس ډیسیژن لري د راوټینګ چې زه دا ډیټا په دې پات باندې ولېږم که لاندې په دې R2 پات باندې ولېږم. نو دې ټیکنیک د څه شی ویلی شي؟ راوټینګ ویلی شي. نو زموږ سره راوټینګ څه شی دی؟ دا راوټر یو فنکشن پرفارم کوي. د راوټینګ په ذریعه باندې یو راوټر چې کوم دی د سورس نیټورک نه ډیسټینیشن نیټورک ته ډیټا یا پیکټس چې کوم دی هغه فارورډ کوي او بیسټ پات سلیکشن په راوټینګ باندې کیږي. راوټر یو ټیبل جوړوي، دغه ټیبل ته راوټینګ ټیبل ویلی شي. په راوټینګ ټیبل کې راوټر د ډیسټینیشن نیټورکس یا د لوکل نیټورکس چې کوم دی یا ډیسټینیشن نیټورکس دی د کم کنیکټډ نیټورکس دی د سره د دې انفارمیشن د ځان سره سٹور کوي. څنګه چې زمونږ سره موبایل په موبایل کې موږ د مختلف خلکو نمبر سیو کوو، نو د هغې نه بعد بیا موږ هغه نمبرو باندې د هغو سره کانټیکټ کولی شو. دغسې راوټر چې کوم دی د مختلفو نیټورکو انفارمیشن د ځان سټور کوي چې د کم نیټورک انفارمیشن د سره رسوي، نو د هغې نیټورک مطابق چې کوم دی دا به د خلکو سره د دې کمیونیکیشن کوي. لکه اوس موږ وایو لیټ سپوز دا کمپیوټر د کمپیوټر سره کمیونیکیشن کوي، دلته زموږ سره دلته 10 نیټورک دی، دلته 20 نیټورک دی. چې کله ډیټا د 10 نیټورک نه 20 ته ځي، نو راوټر ته به راشي، راوټر به خپل راوټینګ ټیبل وګوري چې د 20 نیټورک انفارمیشن پکې شته که نشته. که انفارمیشن ورسره نو ډیټا به ولیکي، که انفارمیشن ورسره نو ډیټا به ډسکارډ کړي، ډیټا به مخکې نشي لېږلی. ځکه چې زما سره د یو کس موبایل نمبر یو، زه به د ټلیفون وږم چې موبایل نمبر را سره نه یو، زه د هغې سره رابطه نشم کولی. بیا زموږ سره د راوټینګ چې کوم دی د دې دوه قسمه راوټینګ دی. اصل کې راوټینګ زموږ سره دوه قسمه دی، یو سټیټیک راوټینګ دی، یو ډاینامیک راوټینګ دی. په سټیټیک راوټینګ کې موږ څه چل کوو؟ ایډمنسټریټر زی او دلته په دې راوټر باندې هغه کینی مینولی هغه ډیسټینیشن نیټورکس چې کوم دی هغه ټایپ کوي او هغه ورته راوټر ته پات ښیي چې ته د R3 سره دې نیټورک سره کمیونیکیشن کوي، په R3 کې دې نیټورک سره کمیونیکیشن کوي، نو ته ډیټا داسې لېږه. یا موږ ورته وایو چې په R3 کې د بل یو نیټورک سره کنیکټ دی، د هغې سره ته کمیونیکیشن کوي، نو داسې ورته ایڈمنسټریټر پات خي. بیسټ پات سلیکشن د سو کوي ایڈمنسټریټر کوي. دا په سټیټیک راوټینګ کې کیږي. په سټیټیک کې بیا زموږ سره درې قسمت یو نارمل سټیټیک د چې کوم منګه ویلې دی، بیا دا غینه بعد منګه فلوټینګ هم ویلو چې هغه ریډنډنسي د لپاره په کار راځي، که یو پات پیل کیږي چې هغه بل بیا زموږ سره ان کیږي. سی سی ان ته لاړ شي هغه ویډیوز وګورئ.
دا غې نه پس بیا زموږ سره په درې نمبر باندې پر اسټیټیک کې راځي ډیفالټ راوټ زموږ سره په هغه حالاتو کې کېږي چې دا عموما په 8G راوټر باندې کېږي، هغه راوټر باندې کېږي چې په هغې کې زموږ سره ISP سره کنیکشن لکه کنیکټي زموږ راوټر د ISP سره کنیکټي. نو ما دا خبره وکړه چې راوټر به زموږ د هغه چا سره کمیونیکیشن کوي چې د چا انفارمیشن د راوټر په راوټینګ ټیبل کې. نو اوس خو زموږ سره په انټرنټ باندې یو نیټورک نه دی، په دې باندې خو زموږ سره په کروڑاو باندې نیټورکس دي. دی به د کم نیټورک انفارمیشن د ځان سره سټور کوي، د دې دا راوټینګ ټیبل خو به ډېر زیات غټېږي. نو دغې پرابلم ختمولو لپاره موږ څه چل کوو، یو ایډریس ایډ کوو، یو نیټورک موږ ایډ کوو او هغه نیټورک په ذریعه باندې دا راوټر د ټولو نورو نیټورک سره کمیونیکیشن کوي. د هغې دپاره زموږ سره نیټورک آی ډي او سبنیټ ماسک چې کوم دی موږ ورکو، نو IP راوټ 0000 او بیا د هغې سبنیټ ماسک هم چې کوم دی هغه موږ 000 ورکو او بیا ورته ایگزیټ انټرفیس ور وښیو، نو هغه بیا موږ هغسې کمیونیکیټ کوي. نو د دغې 000 ایډرس باندې موږ په IP ورژن 4 کې چې څومره ایډرسز دي دا راوټر موږ د هغې سره کمیونیکیټ کوي. ډیفالټ راوټ دغه. بیا دویم نمبر قسم زموږ سره راوټ دی ډاینامیک راوټینګ کې موږ څه چل کوو، موږ په راوټر باندې پروتوکولز امپلیمنٹ کوو، پروتوکولز په انیبل کوو، پروتوکولز په کنفیګر کوو. دغه پروتوکولز بیا په خپله سره کیلکولیشن کوي او بیسټ پاث سلیکشن کوي، د سورس ډیسټینیشن د ډیټا فارورډ کوي. او دغه کم پروتوکول زموږ سره یو ریپ دی، یو IGRP دی، یو EIGRP دی، یو OSPF دی، یو ISIS دی او بل BGP دی. د دې فائدې او نقصانات دا دي چې د انسټالیشن سټیټیک کې زموږ سره آسان دی، لکه لاړ شو بس دلته کنفیګریشن وکړه دې سیټ باندې. خو بله مسله پکې څه ده، مسله پکې دا راځي که دا فیل لینک زموږ سره اوس دا راوټر کې زه کېناستم او زه یم چې د دې نیټورک ډیټا چې دې نیټورک ته ځي نو دا به د بره پات باندې لګي، چې دا بره پات اوس زموږ سره دغه شي ډاون شو یا به دې کې څه مسله رااله، نو دا نیټورک بیا مخکې د هغو سره کمیونیکیشن نشي کولی، ولې چې موږ ورته سټیټیکلی پات خولی دی، یو پات هم ورته خولی دی. نو د دې ډرابیک دا دی چې کله ستا سره دا لینک پیل شو بیا به راځي ایډمنسټریټر به مینولی کینی او دا پات به ورته ښایي چې اوس ډیټا ته په دې باندې لېږه. نو سټیټیک راوټینګ کې زموږ سره سټیټیک راوټینګ په اصل کې په کچ ارګنایزیشنو کې چې سره یو راوټر دوه راوټري، نو هلته سټیټیک راوټ یوز کېږي. نور عام عموما تھرو آؤٹ د ورلډ چې کوم دی ډاینامیک راوټینګ یوز کېږي. په ډاینامیک راوټینګ کې OSPF یوز کېږي او BGP یوز کېږي. ریپ چې کوم دی زموږ د CCNP په دې ټاپک کې نشته دی. IGRP چې کوم دی انټیریयर ګیټوې راوټینګ پروتوکول، ریپ راوټینګ انفارمیشن پروتوکول او IGRP چې کوم دی انټیریयर ګیټوې راوټینګ پروتوکول دا سیسکو پروپرایټیو او دا اوپن سټانډرډو. بیا د دې سیسکو پروپرایټري چې کوم دی دې کې لږې مسالې بیا په دې کې دی انهانسمنټ وکړو. EIGRP د جوړولو مخکې په دې باندې موږ خبرې کوو او بیا د هغې نه پس OSPF چې کوم دی اوپن شارټیسټ پاث او انټرمیډیټ سیسټم ټو انټرمیډیټ سیسټم او د هغې نه بعد چې کوم دی بارډر ګیټوې پروتوکول. د دې به انشاءالله موږ خبره کوو. په CCNP کې به زموږ په 3 پروتوکول باندې کاروي، EIGRP، OSPF او BGP. نور دا چې کوم دی هم لري شوی دی، دا هم لري شوی دی او دا د ISP ټریک باندې چې کوم دی په CCI لیول باندې هلته ویلی شي. ډاینامیک راوټینګ کې موږ څه چل کوو، ډاینامیک راوټینګ کې موږ په راوټر باندې پروتوکولز انیبل کوو، امپلیمنٹ کوو. دغه راوټینګ پروتوکول چې کوم دی نیټورک انفارمیشن دی ول سره شیر کوي او دغه راوټینګ پروتوکول چې کوم دی د سورس نه ډیسټینیشن نیټورک ته بیسټ پات په خپله باندې راوباسي آن د بیسز اف اټس میټریک شی دی. میټریک یا کاسټ ویلیوز چې کوم دی دا یو داسې یو ویلیو چې دغه ویلیو په ذریعه باندې د الګوریدم یوز کوي. دغه الګوریدم په ذریعه باندې دغه چې مختلف فیکټرز دي زموږ سره کرایټیریاز دي چې د دغه تحت دې څه کیلکولیشن وکړي او دی بیا بیسټ پات راوباسي. دغه بیسټ پات دپاره چې کم کیلکولیشن کېږي، کم الګوریدمز یوز کېږي او دغه کوم ویلیو راوځي، نو دغه ویلیو د څه شی ویلی شي، میټریک ویلی شي. دغه میټریک د هر پروتوکول خپل میټریک دی. زموږ سره ریپ وایي چې زه په هغه پات باندې ډیټا لیږم، که زموږ سره ریپ چېرته په یو ډیوایس باندې امپلیمنټ وي موږ کنفیګر کړی، نو ریپ وایي چې زه په هغه باندې ډیټا لیږم چې په کم پات باندې زما سره هاپس کمي راوټر یې کمي. EIGRP وایي چې زه په هغه باندې ډیټا لیږم چې بینډویډ پلس ډیلی یې زیات او ډیلی پکې کمی. OSPF وایي چې زه صرف څه ته ګورم، بینډویډ ته ګورم چې په کم پات باندې زما سره بینډویډ زیات و، زه په هغه باندې ډیټا لیږم، په بل باندې به نه لیږم. نو دا زموږ سره څه شی دی، میټریک دی. بیا زموږ سره کټیګریز اف راوټینګ پروتوکولز دي. نو راوټینګ پروتوکول زموږ سره دوه کټیګریانې دي، یو IGP پروتوکولز، یو EGP پروتوکولز دي. IGP هغه پروتوکول دی چې هغې ته انټیریयर ګیټوې پروتوکول ویلی شي. دا هغه پروتوکول چې دا په ودن اټانومس سیسټم کې کار کوي، چې یو اټانومس سیسټم کې دننه کار کوي. هغې پروتوکول څه شی ویلی شي، IGPs ویلی شي. هغه کم پروتوکول دی، ریپ دی، IGRP دی، EIGRP دی، OSPF دی، ISIS دی. دویم نمبر کټیګری زموږ سره د پروتوکول چې کوم دا هغه EGP دا ایکسټیریयर ګیټوې پروتوکولز دي. دا هغه پروتوکولز دي چې دا د ډیفرنٹ اټانومس سیسټم
ترمنځ کار کوي یا په دې کې دننه لکه کار کوي. ډیفرنٹ اټونومس سیستم کمیونیکیشن منګه په دې بارډر ګیټ وے پروتوکولز باندې کوو. هغه یو پروتوکول دی هغه ته څه ویل شي بي جی پی ویل شي بارډر ګیټ وے پروتوکول. آی جی پی او ای جی پی. آی جی پی انټیریئر دی ای جی پی ایکسټیریئر دی. آی جی پی within autonomous system کار کوي او ای جی پی با between autonomous system کار کوي. ملټیپل autonomous system په دې باندې کمیونیکیټ کوو. autonomous system څه شي دی؟ autonomous system مطلب دا دی چې راوټرز یې د یو بل سره کنیکټي او دا په یو خاص ایریا کې د یو بل سره انفارمیشن ایکسچینج کوي، نیټورک انفارمیشن ایکسچینج کوي او دغه راوټر او دغه ډیوایس زموږ سره کامن ایڈمنسټریشن یا موږ دا سیمه شو autonomous system زموږ سره څه شي دی؟ د کلیکشن اف نیټورکس دی چې دا د یو خاص کامن ایڈمنسټریشن تحت لګه دغه ایڈمنسټریشن کیږي او دغه اپریټ کیږي او یا موږ ته راوټینګ ډومین هم ویل شو. څنګه لکه څه مطلب اټانومس سیستم په اصل کې زموږ سره آی اس پیز چې کله تاسو دغه کوئ نو الته دا کانسپټ یوز کیږي. هر یو آی اس پی چې کوم دی دا یو اټانومس سیستم باډي دا یو کمپیوټر په آی پی باندې دغه یا یو نیټورک چې کوم دی یا یو کمپیوټر موږ ویل شو چې هغه په آی پی باندې پہچان کیږي. دا سی د یو ارګنایزیشن د یو آی اس پی پہچان چې کوم دی دا په اټانومس سیستم باندې کیږي. لکه زموږ سره زه به یو مثال درکوم پی ټی سی ایل کوم په پاکستان کې نو د زموږ سره اټانومس سیستم دی د دې خپل برانچز دي د دې خپل هډ اپس دی د دې یو خپل نیټورک دی د دې خپل پروتوکولز امپلیمنټي څنګه سیټینګ چې د په اسلام آباد کې په ډیوایسز باندې دغه سیټینګ دغه سرویسز دی په لاهور کې ورکوي دی په کراچۍ کې ورکوي دی په پېښور کې ورکوي دی په کوټه کې ورکوي. کم ټیکنیکل ټیم چې څنګه ډیوایسز اپریټ کوي په پېښور کې هغه په کراچۍ کې می هغه په لاهور کې می هغه په کوټه کې می نو دغه ګوره یو کامن ایڈمنسټریشن دی. بل زموږ سره به وایي چې زموږ سره یو اتصالات والا دی اتصالات والا یو ای کې زموږ به وایو چې دغه دی نو دغه خپل یو اټانومس سیستم دی دغه خپل ډیوایسز دی دغه خپل پروتوکولز دی دغه خپل یو پالیسی دغه خپل یو سیټینګ نو دغه زموږ سره ځان اټانومس سیستم دی. او بل سیسکو ویل شو هم زموږ سره یو غټ اټانومس سیستم دی. مایکروسافټ هم زموږ سره یو اټانومس سیستم دی. غټ ارګنایزیشن دا چې کومین دا زموږ سره څه شي د اټانومس سیستم ویل شي. هر یو اټانومس سیستم چې کوم دی دا په یو نمبر باندې ریپرزینټ کیږي او دغه نمبر رینج زموږ سره دا 1 نواله دا 65535 پورې دی او دا په اصل کې یو 16 بیټس سپیشل ایډریس دی نمبر دی 16 لچ منګه په دا کې پاور ورکو په 2 پاور 16 ورکو د کې زموږ سره 65535 راځي. خو دا نمبر چې کوم دی دا 32 تر سوالې ځکه تاسو ما په سی سی ان کې الته ویلو چې دا زموږ سره وس مخ کې په پسګی راتلو بد 16 بیټو 16 بیټ کې زموږ سره د اټانومس سیستم نمبر کیمرالي په دنیا کې ارګنایزیشنز زیات دي نو دغه پلان ختمولو لپاره دی دا نمبر چې کوم دی ایکسټند کو 32 بیټ ته ورسو 32 بیټ کې زموږ سره 4.3 بلین سمثینګ چې کوم دی هغه دا اټانومس سیستم نمبرز راځي. هر یو اټانومس سیستم چې کوم دی دا په یو نمبر باندې ریپرزینټ کیږي د یو نبل چې کوم د یونیک آئیډنټیفیکیشن د دې په نمبر باندې کیږي. لکه و زموږ سره دا سی وایي چې زموږ سره پی ټی سی ایل دی د خو چې کوم دی دا اتصالات دی د سعودي ټیلیکام دی د دې خو زموږ سره د بل ملک ټیلیکام دی. زه چې د دې پہچان کیږي نو دلته به اټانومس سیستم یو ورکما یو اټانومس سیستم به موږ دلته منشن کو یو اټانومس سیستم به موږ دلته اساین کو بل دلته اساین کو. د دې اټانومس سیستم خلک چې کوم دی په خپل کمیونیکیشن کوي د دې اټانومس سیستم خلک په خپل کمیونیکیشن کوي دلته به اټانومس سیستم کې خپل کمیونیکیشن کوي دلته به اټانومس سیستم کې خپل کمیونیکیشن کوي. د دې ترمنځ چې په خپل کې کم کمیونیکیشن کوي کم پروتوکول یوز کوي دغه پروتوکول ته آی جی پی ویل شي. زه اوس غواړم چې د دې کم اټانومس سیستم دی د دې ډیوایسو او د بل اټانومس سیستم زه کمیونیکیشن خپل کې وکم د دغه راوټ زلته راشي د دې راوټس الته لټین دي ترمنځ بیا موږ بي جی پی یوز کو بارډر ګیټ وے پروتوکول یوز کو نو ډیفرنٹ اټانومس سیستم انفارمیشن چې دی ور سره ایکسچینج د بي جی پی په ذریعہ باندې کیږي او موستلی چې څومره ارګنایزیشن دي د ټول بي جی پی باندې په ټوله دنیا کې د خلک کنیکټ دي چې کوم څومره هم آی اس پیز والے دي. دغه زموږ سره بیا اټانومس سیستم لپاره چې کوم دی نمبر دی چې زموږ سره پبلک اټانومس سیستم دی پرایویټ دی. پبلک هغه دی چې هغه په انټرنیشنل سطح باندې یوز کیږي. پرایویټ هغه دی چې هغه ودن دغه یوز کیږي لکه دغه د آی اس پی یوز کیږي. لکه زما سره زویم چې ارګنایزیشن دی په پاکستان کې آی اس پی والا چې کوم دی هغه پی ټی سی ایل والا دی. پی ټی سی ایل والا په خپل باندې هم یو اټانومس سیستم دی. بل زما یو خپل کارپوریشن دی یو داسې کمپنی دی چې ټول پاکستان کې پر خار کې لکه زما ډېر غټ کاروبار دی او زه چې زما د خپل راوټرز چې کوم دی د نور لکه هم غټ کاروبارونه دي کنه لکه ایچ بی ایل والا دی یو بی ایل والا دی داسې نور اس ان جی پی ایل والا دی نور نادرا والا دی. زه چې زما د راوټ دی دا غونه ځان لکه یونیک آئیډنټیفای شي نو دغه لپاره مال به هم آی اس پی والا یو
دغه راکوي اټانومي سیستم راکوي دغه پرایویټ اټانومي سیستم زه په خپل راوټس باندې په خپل ډیوایسز باندې امپلیمنٹ کوم نو دا آی اس پی والا بیا دا پہچان کوي چې دا راوټس د چا دي او د چا سره کمیونیکیشن کول دي زما خپل یونیک آیډنټیفیکیشن د نورو کمپنیانو د راوټس نه یا دغو د اټانومي سیستم نه یونیک آیډنټیفیکیشن دپاره څه یوز کیږي هغه پرایویټ اټانومي سیستم یوز کیږي پبلک په انټرنیشنل سطح باندې پرایویټ ودن اټانومي سیستم لکه دننه په یو کمپنۍ کې لکه کمپنۍ کې نه یو ملک کې پی ټی سی ایل والا دي پی ټی سی ایل والا هر سره بیا وړې وړې کمپنیانې دي یا آی اس پیز دي هر آی اس پیز ته هغو څه چل کوي هغو ته هغو پرایویټ اټانومي سیستم ورکوي دغه پرایویټ اټانومي سیستم باندې هغه د آی اس پي سره کنیکټي او بیا یوې ملک آی اس پي د بل ملک آی اس پي سره چې کله کنیکټ کېږي نو دی بیا په پبلک باندې کنیکټ کېږي ښه بیا زموږ سره د پروټوکول چې کوم دي د دې زموږ سره څه لکه کټګریز دي یا کلاسز ورته ویلی شو زموږ سره 2 کلاسز دي د دې او دغه ډاینامیک دوه نه دي په اصل کې څلور قسمه دغه دي د ډاینامیک پروټوکول کلاسز دي زموږ سره چې د ډسټنس ویکټر وایي بل ته لینک سټیټ وایي بل ته هایبرډ وایي او بل ته پات ویکټر وایي پات ویکټر پروټوکول چې کوم دي د بی جی پی دی د په اخره کې انشاءالله موږ ډسکس کوو ډسټنس ویکټر پروټوکولز کې کم پروټوکولز راځي کم کټګري ده دي کې زموږ سره ریپ راځي او آی جی آر پی راځي ډسټنس ویکټر څه شی دی ډسټنس وایي دا تیوی چې کوم دی ځای نه تاسو دې ځای ته ولیکئ او دا ویکټر پات ډایرکشن ډسټنس وایي چې یو پات نه زه بل پات ته ځمه نو زما سره دا ډسټنس څومره لري دی لکه ځکه اوس راشم زما سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی یو د دې په منځ کې دی داسې دلته کنیکټیویټي وشوه داسې د دې دلته کنیکټیویټي وشوه او داسې کنیکټ دی او یو راوټر پکې بل دلته داسې راغلی دی داسې کنیکټ دی او یو راوټر به موږ بل داسې ووایو او د دې سره دلته یو نیټورک دی او دا راوټر داسې کنیکټ دی او د دې ځای نه زه وایم چې 10 نیټورک د چا سره کمیونیکیشن کوي د 20 نیټورک سره کمیونیکیشن کوي نو کله ته زموږ سره ډسټنس ویکټر پروټوکول نو ډسټنس ویکټر چې وز د 10 نه ډیټا لیږل نو چې کله ډیټا راشي دا به وګوري چې زما سره دا ډیسټنیشن نیټورک څومره لري دی په کم پات باندې ورته ډیټا لیږم که په دې پات ورته لیږم نو څومره زما نه لري پرېوځي او که په دې بره پات ورته زه رالیږم نو څومره زما سره ډیټا چې کوم دی دا لیږم څومره دا پات دا نیټورک زما نه لرې پرېوځي نو دې ته څه شی ویلی شي ډسټنس او ویکټر مطلب دا که په دې باندې ډیټا لیږم نو زه به دا انټرفیس یوز کوم او که په دې لاندې باندې ډیټا لیږم نو زه دا انټرفیس یوز کوم او دې ډسټنس ویکټر کې زموږ سره څه شی دی کوم الګوریدم یوز کېږي نو بیلمن فورډ الګوریدم دی دغه یوز کېږي په دغې باندې د ډسټنس او ویکټر پروټوکول چې کوم دی د بیسټ پات سلیکشن کوي او ډسټنس ویکټر پروټوکول الویز چې کوم دی څه کوي هغه شارټیسټ پات لکه یوز کوي زه به په هغه پات باندې ډیټا لیږم چې په کوم پات باندې زموږ سره دغه دی دا راوټرز کم دی یا هاپ کم دی نو دغه زموږ سره څه شی دی ډسټنس ویکټر پروټوکول دی ډسټنس ویکټر پروټوکول څه خصوصیات دي یا هغې څه نقصانات دي نو دا هر یو خاص انټرول پس چې کوم دی یو خاص ټایم پس فکسډ انټرول پس چې کوم دی د ریپ دپاره 30 سیکنډ موږ ویلی شو آی جی آر بي لپاره 90 سیکنډ ویلی شو چې دی بس چل کې اپډیټس لیږي که ته غواړې که ته نه غواړې دی بس چل کوي دا به اپډیټس لیږي هر 30 سیکنډ بعد لکه زه اوس راځم زما سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی داسې چې په دې باندې ما ډسټنس ویکټر پروټوکولز انیبل کړه هر 30 سیکنډ پس به دا دی اپډیټ ورکوي 30 سیکنډ پس به دا دی اپډیټس ورکوي دې کې څه چللی دې کې مسلې دا راځي چې یو خو زموږ سره دې کې د لینک چې کوم دی دا لکه فالتو یوټیلایز کېږي په دې باندې پوه شوئ بله مسله په دې کې راځي چې په دې کې زموږ سره راوټینګ لوپ هم راتلی شي راوټینګ لوپ څنګه راځي دا ورته زه ډسکس کوم بل دا چې کوم دی کنورجنس په دې کې سلو وي څنګه کنورجنس سلو وي لکه اوس زموږ سره دلته یو نیټورک دا منګه راولو دا 10 دی دا 20 دی او دا 30 دی او داسې منګه ویلی شو چې دا زموږ سره پکې یو 40 نیټورک دی داسې دا انفارمیشن د 10 او د 20 راواغېستو دا کومنګ لري کو دا 10-20 راواغستو دی خو شیر کو داسې د خپل انفارمیشن راواغستو دا شیر کو اوس په دې کې یو نیټورک زموږ سره ډاون شو یا څه چینجز اکر شو نو دا چینجز به دې ته څه کېږي 30 سیکنډ پس به دې ته دی خوا اپډیټس راځي او دې سره چې کوم چینجز اکر شي دا به 30 سیکنډ بعد هغې ته لکه سینډ کېږي نو د دې دواړو انفارمیشن چې کله کنورج کېږي کله سیم کېږي نو دې کې زموږ سره ټایم اخلي د دې کنورجنس ډسټنس ویکټر پروټوکول زموږ سره سلو دی نو دې ته ځکه څه شی ویلی شي چې د کنورجنس زموږ سره سلو وي بل د انټایر
راوټینګ ټیبل چې کوم دی د خپل نیبر سره لیږي لکه دا راوټر به خپل چې څومره ورسره راوټس دي هغه به راوالي هغه به دې ته ولیږي دا به خپل راوټس راوالي هغه به دې ته راولیږي بل دا چې کوم دی زموږ سره براډکاسټینګ کوي لکه ریپ ورژن 2 نه کوي او آی جی آر پی او ریپ ورژن 1 چې کوم دی هغه څنګه سره براډکاسټینګ کوي چې خپل ټوټل دغه راوالي راوټینګ ټیبل هغه براډکاسټ کوي چې د سره څومره ډیوایسز دي هغه له دې براډکاسټ کوي چې ته په کاری کوي په کار بل بدی کې غټه مسله ده چې ډیسټنس ویکټر پروتوکول زموږ سره کله په ډیوایس باندې امپلیمنٹ شي کله بدی باندې او لکه دغه منګه کنفیګر کو نو دې بیا د نیبر ریلیشنشپ نه جوړولو نه مخکې دغه اپډیټ رالی او کچا ته په کاری کوي په کار هغه په لینک باندې پالتو لکه لیږي لکه زما سره تریب دی دلته ای جی آر پی دلته او اس پی اف دی نو ریپ څه پکار دی چې هغه ای جی آر پی ته یا او اس پی اف ته چې کوم دی داسې اپډیټس لیږي نو که دا غواړي که نه غواړي دغه اپډیټس به دې ته خامخا راځي او دلته به د لینک پالتو یوټیلایز کېږي دی به ډسکارډ کوي لینک فزیکلی کنیکټیویټي چې کله د دوه راوټرو ترمنځ وشي او په یو باندې منګه څه چل وکړو په یو باندې منګه ډیسټنس ویکټر پروتوکولز انیبل کو نو هغه بیا څه چل کوي پیریاډیک اپډیټس لیږي داسې په دې سایډ باندې ها دا غي نه پس چې کوم دی ډایرکټلی کنیکټډ نیبرز لکه وزل زموږ سره داسې یو راوټر دی او داسې دا کنیکټ دی نو د دې راوټر سره دې راوټر ته لګا داسې پته نه لګي چې دا راوټر زما سره څنګه کنیکټ دی صحیح حساب باندې دی خو دې ته څه چل کېږي دې ته صرف ویزیبیلیټي دی چې دا راوټر یې نه که دا راوټر یې دا پورته دې په ذریعه باندې میلاو شوی خو دې داسې ډایرکټلی د دې سره داسې کمیونیکیشن نشي کولی دې ته څه شوی چې د اپډیټس ډایرکټلی نیبر سره لکه لیږي داسې ډایرکټلی کنیکټډ نیبر سره لیږي او راوټر چې کوم دی بل خبر ده چې اینډ ټو اینډ ویزیبیلیټي ورته هم نه لګه څنګه چې دا خبر ما وکړه دې راوټر پته نه لګي دا زما سره په کم سایډ باندې لکه کنیکټ دی خو دا وایي که د دې سره زه کمیونیکیشن کوم داسې به زه دې له ډیټا ورکوم دا به داسې مخکې فارورډ کوي او سکیلیبیلیټي ایشو دا مطلب دا چې دا ډیسټنس ویکټر پروتوکول زموږ سره په سمال ارګنایزیشن کې یوز کیږي اول به کې راوټینګ لوپ هم جوړیږي مطلب دا چې راوټینګ لوپ څه ته ویل چې یو راوټ داسې راځي دې سیټ ته او داسې راځي بل طرف ته او راوټینګ لوپ درته الریډي ما په CCNP کې ډسکس کړی دی نو هغه ویډیوز تاسو وګورئ سبب کې نه ان شاء الله ها دا غینه پس بیا مونږ راځو او دغه وایو چې دا لینک سټیټ پروتوکول زموږ سره څه شي دی لینک سټیټ پروتوکول زموږ سره او اس پی اف راځي آی اس آی اس راځي لینک سټیټ پروتوکول لینک مطلب دا دی انټرفیس د راوټر انټرفیس لکه انټرنیټ شو فاست انټرنیټ شو سیریل شو او سټیټ دا غي مطلب دا دی انفارمیشن لکه آی پی ایڈریس یې دی نیټورک ټایپ یې دی پوینټ ټو پوینټ دی ملټي پوینټ دی کاست دی څومره لکه سپیډ بینډویث وغیرہ دا انفارمیشن ایل اس پیز یا لینک سټیټ پروتوکول چې چل کوي لینک سټیټ پروتوکول چې کوم دی د هر انټرفیس هغه ټریکینګ کوي ګوري زما سره د انټرفیس اپ دی ډاون دی څه چینجز اکر شو چې څنګه چینجز اکر شو ټاپولوژي کې په څه چینجز وشي دا ټریګر اپډیټس لیږي د سپاټ لیږي 30 سکند وغیرہ دا سیسه بردانه کوي داسې چل کوي خپل یو خاص ټایم پاس چې کوم دی چې هر کله چینجز اکر شي فرست ټایم خو چې کوم دی د نیبر ریلیشنشپ جوړي خو نیبر ریلیشنشپ جوړولو نه مخکې دی هیلو پیکټس ایکسچینج کوي د ډیسټنس ویکټر په شان دی ډیسټنس ویکټر کې خو چې کوم دی نیبر ریلیشنشپ نه جوړي بس ډایرکټ د مخې سره اپډیټس لیږي د نیټورک او داسې چل کوي د اله راوټینګ ټیبل د خلکو سره شیر کوي چې کله د نیبر ریلیشنشپ جوړ کړي دا غي نه پس دی بیا څه چل کوي اپډیټس لیږي د نیټورک په باره کې چې کوم انفارمیشن دی لیږي ها دا غي نه پس چې کله چینجز اکر شي او بیا کله په نیټورک کې لکه چینجز راشي نو ال ټریګر اپډیټس لیږي دا سي مکمل راوټینګ ټیبل نه لیږي فرست ټایم باندې مکمل راوټینګ ټیبل ولې کې سیکنډ ټایم باندې چې کله بیا پارشل اپډیټس پکاري کم نیټورک اپ شي ډاون شي یا نوې نیټورک اډ شي دا غي انفارمیشن ورکړي نور دا انفارمیشن نه ورکړي او دا الریډي ما ویل چې لینک سپیډ وغیرہ ګوري چې زما چې سورس نه ډیسټینیشن ته ډیټا لګم نو کم پات باندې زما سره زیات لکه بینډویث اویلیبل دی ډیلی به کمای زباغه باندې ډیټا لګم او دا غي نه پس چې کوم دی دا خبر تاسو موږ چې دی ډایرکټلی د خپل نیبر سره دغه کوي کمیونیکیشن کوي او بیا د ډایرکټلی کنیکټډ نیبر نه چې کوم دی نیټورک انفارمیشن راواخلي او خپل مول ور کوي بیا هر راوټر چې کوم دی یو پیکټ جوړي هغه ته ال اس پی ویل شي لینک سټیټ پیکټ ویل شي لینک سټیټ پیکټ کې د انفارمیشن څه شي چې زما سره کم انټرفیس ته په کم انټرفیس باندې کم آی پی دا د غي نیټورک ټایپ څه شي دا غي کاست څه شي دی بیا دا راوالي هر راوټر بل راوټر لا دغه فلټ کی هر یو راوټر د بل راوټر انفارمیشن راوالي هغه بیا سره خپل ال اس پی ډیټابیس کې جوړ کیدي او دغه ال اس پی ډیټابیس په بیس باندې د څه چلو کې ال اس پی ډیټابیس په بیس باندې دی خپل راوټینګ ټیبل چې کوم دی هغه جوړ کی یو ډیسټینیشن نیټورک ته د دې تیوري الریډي ما پوزیشن کې ویلي د کپینه ویږي الدلار شي هغه وګورئ بیا ډېر ښه پوه شئ دا ما الریډي خبره وکړه چې مکمل اپډیټس نه لیږي فرست ټایم باندې مکمل اپډیټس ورولېږي یو راوټر بل ته مکمل خپل دغه چې کوم دی راوټینګ ټیبل هغه شیر کی لکه زما سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی
اوس د سره یو نیټورک دی، دوه نیټورک دي، د سره 3 او 4. نو دا 1 او 2 دی راواغسته دله ورکو او 3 4 دی راواغسته دله ورکو. اوس د سره دلته څه چل وشو، یو بل نیټورک راغی، نوی نیټورک راغی 5 نیټورک. نو د دې 5 نیټورک انفارمیشن بسیر پر راولي او د لبورګي چې په خپل راوټینګ ټیبل کې تا د دې 5 انفارمیشن ځان سره اډ کا. دا هم ما سره اډ شو، ما سره نوی راغی، نو د دې انفارمیشن ته اډ کا. کچا د ډیټا په فیوچر کې لګین نو ما راکاو زه به دغه سره د دې کمیونیکیشن کوم. نو صرف سپیسیفیک د انفارمیشن ورکړه ټوټل راوټینګ ټیبل باندې لګي. او ډیسټنس ویکټر کې زموږ سره څه شي لګي، په ډیسټنس ویکټر کې هغه مکمل راوټینګ ټیبل لګي، هر 30 سکند پاس مکمل راوټینګ ټیبل لګي. دا ټایم چې کوم دی دا موږ چینج کولای شو، کنفیګر کولای شو. خو مسله پکې دا ده چې ټایم انټرول پکې پرابلم جوړي. دغه د ټایم انټرول د وجې چې کوم دی لوپ هم جوړېدای شي، او بل پالتو زموږ سره چې کوم لینک دی د دې ډیوایس ترمنځ دا هم زموږ سره څه شي کېږي، یوټیلایز کېږي. بلکې موږ وایو دا ریپ چې کوم دی په یو اپډیټ کې د 25 نیټورک پورې لکه سپورټ کوي، 25 نیټورکس. لکه اوس دا راوټر دی، راوټر کې زموږ سره 200 نیټورکس دی سیټ کنیکټ دي. نو د 200 نیټورکس انفارمیشن به داسې چلیږي، د دې لپاره به 25 نیټورک پیکټ جوړیږي او هغه به داسې رالیږي. نو 25 نیټورک انفارمیشن چې په یو پیکټ کې راغی، خو د دې پیکټ به سایز هم غټ شي، اول به د لپاره څومره پیکټ دا بیا لیږي، داسې به دې سایت ته راځي. نو دې کې بیا څه چلږي، مسلې جوړیږي په لینک سټیټ کې، په ډیسټنس ویکټر کې، سوري لینک سټیټ کې داسې پرابلمز نشته دي. او ټریګر اپډیټس لیږي، کنورجن سے فاست ہے څنګه زموږ سره نیټورک اپ کېږي ډاون کېږي، نو داسې چل کېږي اپډیټس لیږي. او دغه چې کوم دي دا اپډیټس په دې کې ملټي کاسټ کېږي، او نیټورک چې کوم دی انټایر نیټورک اپډیټس وغیرہ چې کوم دی فرست ټایم باندې لیږي، بس سیکنډ ټایم باندې دی نه لیږي. اپډیټس ار سینډ ټو انټایر نیټورک راوټرز. خا اپډیټس چې کوم دی ټوټل داسې د تم لیږي، ملټي کاسټ کوي، داسې براډکاسټ کوي نه، خو ملټي کاسټ کوي. او سکیلیبیلیټي ایشو پکې نشته. سکیلیبیلیټي ایشو مطلب دا دی چې لکه لارج ارګنایزیشن کې دا منګه امپلیمنٹ کولای شو، راوټینګ لوپ وغیرہ په دې کې نه جوړیږي. داسې منګه ویلی شو چې لینک سټیټ خصوصیات زموږ سره دا. دریم نمبر باندې زموږ سره بیا راځي هغه څه دی هایبرډ پروتوکول. هایبرډ پروتوکول هغه پروتوکول دی چې په هغې کې زموږ سره د لینک سټیټ او د ډیسټنس ویکټر د دواړو فیچرز وي. دا تیوري د دې ځای نه دې ځای پورې ولیکئ. او دغه پروتوکول زموږ سره پروتوکول دی چې دغه ته ای ایچ آر پی ویلی شي. ای ایچ آر پی اوله کې ډیسټنس ویکټر پروتوکول، دا پیور ډیسټنس ویکټر پروتوکول، او دې ته ایډوانس ډیسټنس ویکټر پروتوکول هم وایي. ولې ورته ایډوانس ډیسټنس ویکټر پروتوکول وایي؟ چې په دې کې زموږ سره د لینک سټیټ او د ډیسټنس ویکټر د دواړو فیچرز دي. څنګه دواړو فیچرز دي؟ ګوره چې لینک سټیټ کله انفارمیشن د یو راوټر نه بل راوټر ته لیږي. لکه که زه اوس راشم او دلته داسې راوټر یې ډرا کړم، داسې دا د دې سره کنیکټ دي، دا R1 دی، R2 دی، R3 دی، دا 3، دا R3 شو، او دا R4 شو. نو که زموږ سره وسې شی دی ډیسټنس ویکټر پروتوکول دی. نو ډیسټنس ویکټر کې چې کله دلته د R1 سره لکه موږ وایو چې د 10 نیټورک انفارمیشن دا داسې دی ورکوي. نو د دې څه چل وکړي، دی په میټرک کې د انټري وکړي، د دې هاف کاونټ دا ورته 1 کړي چې دا راوټر دی زما سره کدی سره تر ډیټا رالیږي داستانه یو هاف اوی دی. بیا چې کله دا انفارمیشن راشي دی د دې دا انفارمیشن د 10 نیټورک سره دا هاف 2 کړي او داسې د لور کړي، بل دا داسې راشي او د 10 سره د دې هاف 3 کړي، داسې دی 4. او د دې چې کوم دی ریچیبیلیټي څومره ده د 15 راوټرز پورې. د ریپ چې کوم زموږ سره هاف کاونټ دی نو 15 راوټر پورې ریپ کار کوي، او د 15 نه چې اخوا شي نو بیا دا ریپ چې کوم دی زموږ سره د دې نیټورکس کې کمیونیکیشن بیا نشي کېدی. بل زموږ سره د ای ایچ آر پی چې کوم دی هم هاف کاونټ دی، هغې هم څه چل کوي چې ګورئ ډیسټنس ویکټر فیچرز پکې څه شی دی چې ایچ آر پی کله یو راوټر نه بل راوټر ته د ډیټا لیږي او یا د نیټورک انفارمیشن شیر کوي، نو دی ورسره څه چل کوي هاف کاونټ ویلیو ورسره ایډ کوي. په ډیسټنس ویکټر کې هغه هاف کاونټ ویلیو نه سیټ کوي، نه مینشن کوي. هغه کې هاف کاونټ ډیسټنس ویکټر په لینک سټیټ کې هاف کاونټ انلیمیټډ دی، او په ډیسټنس ویکټر کې زموږ سره هاف کاونټ چې کوم دی هغه ایډ کیږي. نو زموږ سره ای ایچ آر پی چې کله اپډیټس لیږي هم ډیسټنس ویکټر انفارمیشن دغه دی د هاف کاونټ انفارمیشن ایډ کوي، او چې ریپ کله انفارمیشن شیر کوي نو هم هغه د هاف کاونټ انفارمیشن ورسره شیر کوي، هغه ورسره دغه ویلیو سیټ کوي. نو دې کې زموږ سره په ای ایچ آر پی کې 255 راوټر پورې لیمټ دی ریچیبیلیټي، چې 255 نه اخوا راوټر شوي ویلیو شو، نو دې کې بیا زموږ سره داسې شی دی انریچیبلی، هغې ته بیا ډیټا نشي لیږلی. او په ریپ کې زموږ سره 15 راوټرز پورې دي.
ګوره دا چې کله د یو نیټورک بل سره شیر کوي بل سره شیر کوي او دی بګې د څه چل کوي د هاپ انفارمیشن پکې ورته نو دا فیچر پدې کې څه شي ډیسټنس ویکټر دی بل راوټر چې کله زموږ سره ایچ ار پی امپلیمنٹ شي دا راوټر به خپل انفارمیشن راولي د لبور کې دا به راولي خپل د لور کې خو د دې ورکولو نه مخکې د څه چل کوي دا نیبر ریلیشنشپ جوړي هلو پیکټس لیږي دا فیچر پکې دا چا دی دا پکې دا لینک سټیټ پروتوکول دی نو دا پکې زموږ سره د یو د لینک سټیټ شو او بل پکې زموږ سره څه شی دی چې کله هاپ کاونټ انفارمیشن ورکوي بل چې بیا کله دی اپډیټس نیبر ریلیشنشپ جوړ شي دا غینه پس د راوټینګ ټیبل لاول د سره شیر کی د راوټینګ ټیبل لاول د سره شیر کی او بیا چې فیوچر کې کله چینجز راځي اپ ډاون کیږي نو دا غینه پس بیا ټریګر اپډیټس لګي نو ټریګر اپډیټس پکې هم فیچر زموږ سره د څه دی دا فیچر پکې هم دو لینک سټیټ پروتوکولز دی نو څه فیچرز پکې د لینک سټیټ دی څه پکې دا ډیسټنس ویکټر دی دا به ان شاء الله مونږه نیکسټ لیکچر چې کوم دی هغه د ایچ ار پی دی په دې باندې بیا مونږ ته په ډیټیل باندې خبره کوم خو دا یو بریف اوورویو د راوټینګ پروتوکولز او د ډیسټنس ویکټر هغه چې کوم فیملیز دی هغه مونږ ډیسکس کوو بیا زموږ سره ایڈمنسټریټیو ډیسټنس یو ویلیو دا ایڈمنسټریټیو ډیسټنس شي د یو ویلیو دا د دې ویلیو په ذریعہ باندې راوټر چې کوم دی بیسټ پاث سلیکشن د سورس نه ډیسټینیشن ته کوي په هغه حالاتو کې چې یو ډیسټینیشن نیټورک د ملټیپل راوټس په ذریعہ باندې یا د ملټیپل راوټ سورس په ذریعہ باندې هغه لرن شوی لکه اوس زموږ سره دا نیټورک دی دا نیټورک د دې راوټر په راوټینګ ټیبل کې راغلی دی اوس دا کمپیوټر دې سره کمیونیکیشن کوي نو دې سایډ باندې چې ډیټا کړي لګي دې سیټ ته ایچ ار پی امپلیمنٹ دی دې سیټ ته او اس پی اف دی په دې ومنس کې سټیټیک راوټینګ شوی ډیر لګا دا یو نیټورک ورته په ملټیپل ذریعہ باندې راغلی دا ډیټا اوس په دې باندې ولېږي په دې باندې په کم باندې ولېږي نو راوټر وایي چې په هغه پات باندې ډیټا لګم چې په کم پات باندې زما سره د پروتوکول ایڈمنسټریټیو ډیسټنس ویلیو چې کوم دا هغه کمی که زموږ سره ډایرکټلی کنیکټډ انټرفیس وګورو دا زموږ سره 0 دی نو 0 چې کوم دی چې څومره د ویلیو کمی د ډیسټنس او عمر دا ټرسټیبلی نو دا وای چې سټیټیک زما سره نو هغه 1 دی په سټیټیک باندې ډیټا لګم کنه بیا زموږ سره د انټیریر ایچ ار پی سمری راوټ چې کله هغه شیر کوي نو دا هغه زموږ سره ډیسټنس ویلیو دی 5 پی دا به ان شاء الله موږ ډیسکس کوو مخکې ایچ ار پی وغیرہ چې کوم دی دیونه زموږ خبرې پاتې دي د بی جی پی لپاره دا دی د ایچ ار پی انټرنل لپاره دا دی ای جی ار پی لپاره دا سیده تاسو کته شي نو واسکه زموږ سره یو سیټ ته ایچ ار پی او بل سیټ ته زموږ سره او اس پی بي نو ډیټا په کم باندې زی ډیټا په ایچ ار پی باندې زی ځکه چې ایچ ار پی زموږ سره 90 ایڈمنسټریټیو ډیسټنس ویلیو هغه زموږ سره 90 ده نو دا سي ایڈمنسټریټیو ډیسټنس ویلیو دا سي مونږه کته شو چې هغه موږ سهل فرا کوي خو بیا زموږ سره بل کلاسز چې کوم دي کلاس پول او کلاس لیس پروتوکول دي کلاس پول هغه پروتوکول چې هغه سبنیټینګ نه سپورټ کوي لکه ریپ ورژن 1 ورژن او ایچ ار پی چې کوم دا هغه آی جی ار پی او ریپ ورژن 1 دی چې کوم دی دا کلاس فول پروتوکول دی کلاس فول پروتوکول هغه پروتوکول چې هغه سبنیټینګ یا وی ایل اس ایم وغیرہ نه سپورټ کوي هغه انفارمیشن په اپډیټس کې د سبنیټ ماسک انفارمیشن نه لېږي او کلاس لیس پروتوکول هغه پروتوکول چې هغه سبنیټ ماسک سبنیټینګ وغیرہ او وی ایل اس ایم انفارمیشن چې کوم دی هغه لېږي او دا سبنیټینګ دا سپورټ کوي هغه کې ریپ ورژن 2 دی ایچ ار پی دی او اس پی اف دی آی اس آی اس دی بی جی پی دی دا زموږ سره شری کلاس فول کلاس لیس په دې کې په دریم نمبر باندې یو کانسپټ دلته راځي چې د بیسټ پاث سلیکشن څنګه راوټر کوي بیسټ پاث سلیکشن وس کومنګ را شو دلته زموږ سره یو راوټر دی دلته بل راوټر دی دلته بل راوټر دی دا سي دا دلته هم کنیکټ دی دا سي دا دلته هم کنیکټ دی د دې سره دلته یو کمپیوټر کنیکټ دی دا پی سي دا وس د دې سره یو انفارمیشن راغی د دې سره انفارمیشن راغی وس یو نیټورک راغی لکه اوس مونږ لیټ سپوز کاو یو نیټورک راغی دغه نیټورک انفارمیشن زموږ سره څه راغی نیټورک زموږ سره راغی 50.1.1.0 او د دې سبنیټ ما زموږ سره راغی /24 او بل زموږ سره یو نیټورک راغی 50.1.1.0 او د دې سبنیټ ما زموږ سره څه راغی /8 راغی وس زموږ سره 50 دا سوري څنګه ما 50 کما نو چې کله د دې دوه نیټورک انفارمیشن د دې راوټر راوټینګ ټیبل ته راشي نو دې راوټر به د دې دوه نیټورک انفارمیشن سٹور کوي که صرف د یو بکې دوه بکې ځکه چې سبجیکټ ماس د یو شانتي دی بل شانتي دی
دوانو انفارمیشن به دا د ځان سره سٹور کړي. دوانو انفارمیشن چې کله سٹور کوي دلته وس زموږ سره دلته په دې کې مسله راځي. مسله سره راځي چې زموږ سره وس دا کمپیوټر دی، د کمپیوټر دی سیټ ته یو بل کمپیوټر دی، دا غي پی دا 50.1.1.1 د 50.1.1.1 سره کمیونیکیشن کولی. نو 50.1.1.1 په دې کې راځي او په دې کې راځي. نو وس به دا راوټر ډیټا چې دی 51.1 د پاره ورکوي دا ډیټا به داسې را لېږي، ډیټا به داسې را لېږي. مګر ایزیوم کو داسې چې دا پات زموږ سره د دې طرف نه راغلی دی، د دې سایډ نه، او دا پات چې کوم دی دا د دې R2 نه راغلی دی، دا R1 دی، دا به موږ R2 کو او دا به R3 کو. وس د دې نتورک یو کمپیوټر دی 50.1.1.1 د دې لپاره یو ډیټا لیږلی. د دې کمپیوټر نه د دې کمپیوټر سره د کمیونیکیشن کول غواړي. وس ډیټا را راوټر ته، راوټر چې خپل راوټینګ ټیبل وګوري چې دا آی پی خو هم په دې نتورک کې ده او دا آی پی په دې نتورک کې ده. نو زه اوس په دې پات باندې ولګم، که په دې پات باندې ولګم په R1 به او د R1 د R2 لور کوم ډیټا کنه د R3 ډیټا ورکما. نو په دې حالاتو کې د څه شي ګوري لانګیسټ پریفکس میچ ته ګوري. زه هغه چاله ورکوم چې کم زموږ سره سبنیټ ماس زیاتی، کم سبنیټ ماس زموږ سره زیاتی، دا غي ویلیو زموږ سره زیاتی، نو زبا اغلا پات ورکوم. دلته به تاسو بیا پدې کې اکثر زموږ سره داسې پرابلم راځي. نو تاسو به آی پی ایډریس چې کله ډیزاین کوئ نو د خبرې ته سوچ کوئ چې کله سبنیټ ماس کوئ آی پی ایډریسز وغیرہ چې کله تاسو اساین کوئ نو ایکوریټ آی پی ایډریسز اساینمنت کوئ. بلکې زموږ سره اوس موږ ایزیوم کو داسې چې زموږ سره د دې هم دغه دی دغه دی دا سبنیټ ماس 24 دی او دلته د دې سبنیټ ماس 24 دی 8 نه دوه یو شان دي. بیا پکې کم یو انسټال بیا به ګوري اډمنسټریټیو ډیسټنس ته منګو چې دا زموږ سره د په ذریعہ باندې راغلی دی، درې په ذریعہ باندې راغلی دی، او دا بل زموږ سره د په ذریعہ باندې راغلی او اس پی په ذریعہ باندې راغلی دی. نو دی پکې بیا کم انسټال دی او اس پی په لبه استیم انسټال ډیټا با په دې R3 باندې ورکړي داسې په ډیټا داسې دي. ولې چې او اس پی اډمنسټریټیو ډیسټنس زموږ سره کم دی. و زموږ سره دوه اډمنسټریټیو ډیسټنس چې کم دی هغه هم سیم شو. زرا شمدار لري کوم یو راوټر دا دی، یو راوټر دا دی، یو راوټر دا دی. داسې دغه 50 نتورک انفارمیشن دلته راغلی دی. د 50 نتورک انفارمیشن دلته راغلی. د دې 50 نتورک انفارمیشن چې دلته زموږ سره کله راشي ګوره دا اوس ورته د سبا ذریعہ باندې راغلی دی. سیټ هم ریپ دی، د سیټ هم ریپ دی، اډمنسټریټیو ډیسټنس د دوه یو شان دي. نو اوس به چل کې بیا میټرک ته ګوري. میټرک ته څنګه ګوري هغه چې په دې پات باندې زما سره کا ډیسټنس ویکټر پروتوکول یا لینک سټیټ هر څه هغه ګوري. ک لینک سټیټ پروتوکول زموږ سره خو هغه بینډویث او ډیلی ته ګوري. ک بینډویث ډیلی د دې زموږ سره بینډویث زیات او ډیلی کم ډیټا په دې باندې دیږي، او ک بینډویث او ډیلی د دې زموږ سره زیاتې کمای نو بیا په دې باندې دیږي. ک کمای بینډویث زیاتی او ډیلی کم نو ډیټا په دې باندې لګي. که زموږ سره بل څه شی دی لینک ډیسټنس ویکټر پروتوکول، ډیسټنس ویکټر وایي که په دې باندې زما سره هاب زیات دي نو زه بیا ډیټا په دې باندې لګم. زه په هغه پات باندې ډیټا لګم چې په کم پات باندې زما سره هابس کمی. نو لینک سټیټ پروتوکول دا خبره کوي. بیا که زموږ سره دوانو سایډ ته لګه منګه اوس یې وکاو دا چې لینک سټیټ پروتوکولز دي په دوانو باندې سیم پات دي نو بیا چل کې دا لوډ بیلنسینګ کوي. او که لینک سټیټ پروتوکول دي زموږ سره نو په دې باندې بیا بینډویث ته ګوري، بینډویث زیات دی ډیلی کم ده، بینډویث زیات دی ډیلی کم ده، دوانو سیم ویلیو نو بیا د لوډ بیلنسینګ کوي. او په اصل کې د چل کې پریفکس لانګیسټ پریفکس میچ ګوري، بیا اډمنسټریټیو ویلیو ته ګوري، بیا دا غنه پس میټریک ته ګوري، دا غنه بعد زموږ سره د څه ته ګوري لوډ بیلنسینګ کوي. نو دا زمونږ څه شو نننې لیکچر او چې په دې لیکچر کې مونږه دغه د راوټینګ انفارمیشن وغیرہ په اړه کې خبرې وکړې. نو دا چې کوم تاسو لیکچر وکړو دا لیکچر تاسو ډیسکس کړئ او دا واپس بیا وګورئ. نو زه امید لرم چې د دې نو څه زده کړه کړئ او نیکسټ لیکچر کې به ان شاء الله نور ریکارډینګ کیږي. دا غي پوری اجازه غواړم. الله حافظ.